السلام عليكم. نا ډیره مهرباني دی مهرباني تاسو خی ډیره مهرباني تاسو خی السلام علیکم السلام علیکم څنګه لاس ملاو کی لاس کوم السلام علیکم خی تاسو کوم سنم دی دی زما بختیار ها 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 بار به مسافر ګوري ها ها که څه ویل غواړي تو کوم باندې سلام بو ته کوم مسافر ته سلام ټول مسافر به ګوري دا دا چارک دی دا چا ځای دی دا تار بختیار دی ځای ها ها مونږه بختیار ځای کې ولاړ یو دا ماما مونږ ته ولاړ دی مسافر وګړي هغه ته ډېر سلام پېښ کوي څنګه لکه ته څنګه طبیعت ښه دی خیر دی دلته کې چې ته زول رټ شته که نه ته ستر ابو کې چې بي ابو کې دغه رټ کې وي خو بس ختم ابو کې بي نشتې او دغه سې دا و دغه سې دغه شتې خی خا خا ډېر وارو چلے محمد وارد خای خا مسافر ته څه ولوړې ها مسافر ته څه وای مسافر ته دعا سلام کې کنه وای ها او مسافر ته مسافر ته مسافر ته کاو ها تمہارا دا دا کم کړي دې مونږ دا پنځه دې را مې چوک ته دا غړي ته ناتړې ده سیا دا دا دې په خیر دا دا دې ناتړې په خیر دا باجا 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 په خیر پنځیر کې څنګه یې غوړې یو وای دا مې پنځیر دا نه کوم او دا کلی دا پنځیر غار دې پکې دا نه څنګه راو دا پنځیر غار دې دا مې غوړې دا لا څه وای دې ته دا چا په ګورو دا ویډیو سپورټ دا واسه نه کې دا مو سپورټ ته دا ویډیو جوړو فرمائش کرے پنچر کباب ملاویگی جن تار کئی رکھا دادی کا مسافر ملګری به ګوري بهر آج ته ټرین غواړي بالکل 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 نو ټرین غواړي بس مو خو هم مسافر کړي دا خدای دې په خپل پور او په خپل وطن سوو کې او مسافر ډیر ګران نه او دا د دې مسافر او دا د نړۍ کومي داډي نه رہی دې په معمولی خبره باندې چې کم نه خپه کیږي او ځانېږي خدای دې سوو کې ټول سره ته موږ خدای وخت ما خام دې باندې وای دې خدای دې ټول سوو کې خدای دې ټول سوو کې خدای دې بیماری روکه کی خدای دې زموږ ټول فضل او رحم وکړي امين السلام علیکم او یارمان ارمان دا کور وې د ډاکا شکور به چا پیره ګرځې دم
څنګه چل دی وای خیر یار شکر استا دوه غانې روره مسافر روره په دواړو لاسونو ته سلامونه کوم دا خواږه چې زوري دا منظور کا او زمين د کول سیمې وای دا غانې په 24 غنټې یاد نوم نه سره دا نوم نور دین انور دین او کوم نه سره تعلق یو مردان هغه مردان ها پنځیر کې کوم اس کار دوه زیات اس کال شو دا دې بکری دا حرکت ا بهر مسافر به ګورې ته بابا سره پره کم پیج ده ها کم پیج ده دا په یوټیوب باندې ما د خپل سوال باندې خبر دا کوم طرف نو سیار مونږ په کیمرا وره په ګرا غلې ده خیره دا کوم ځای نه پنځیر په ویډیو باندې ویلاوی شو دا ویډیو باندې ټول مسافر ته سلام و ما ټول مسافر دا de la viajamos. ¿Quién está ahí? ¿Había que estar ahí? Aún con el circo de cuidar y de ahí. ¿Cabar aquí? ¿Cómo se hace? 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 ¿Cómo se acá sangue había tu fali yo también que ahora la gata me tiene que hacer un pan de ley ah porque lo vale para un gasto como ahora ورته په ورته که سمې سيګ ور پور واري نو راځي به الله دې ورته په ورته دي بل دا خبره کوم کولا پیغام دې ورته او جي الله دې خپل ملکون تر اوري دلته لا پاس خپل روزګار ورکی چې چا سور دا ای لگا اواز ټول ته سلامونه ټول ملګری به ګوري ان شاء الله په دوبۍ کې بل دې ټول روز ورته په خپل نومه کې اواز تاسو دواګانه کې بیا تاسو ټیک شو ان شاء الله ویډیو واري د دې شاسو په جنګلو باندې پکې شو کې محمد علي دې سوټې د پنځپیرو په یې له مینا کو بس مسافر ټول ته ډیر دوا سلامونه او الله پاک هم په خیر سره خپل امان کې ساتي الله پاک دې روغ جوړ او باد ساتي او د مسافر ته دوا سلام او الله پاک دې په خپل فضل او رحم سره لایټونه کولو کې ساس نوم سره ساس نوم سره امام عمر یادری او دا د محمود د اعظم صدر د پی ٹی آی په پنځپیر د به اوسو خبرو کې من مسافر سره الله پاک مو خاد او آباد لره نو دوه خبرو مسافر ته دوا سلام قبول شي اکانی ته څنګه ته بیا ته راشه ما ماجی خبرو کوي اوسو ما بلا شان نه هاي ها مسافر ته سلام دوا سلام نو رسید ان شاء الله ټول مسافر به پوری الله دې رحمانه کاکا دکان کې ناس استاد سلو نوم عظیم مینوم دې خالي خان پنځپیر کې دکان دې مې ولاري او پنځپیر واړه کې ولاري او ټول مسافر ته دوا سلام صحیح طرف دا اخترم بارکای در زور چا اختر خو اختر بارکای صحیح دې خوشي او الله دې لکه بس دې بارو را دغه الله دې کرونا دې الله اوساتي خوشي الله دې خپل وطن د خوشحالي سره راوړي الله دا دې خسادي دا دې جیل کې کم دنیو کې سره او دا دې کم دنیو دا صحیح ده کاکا جی سلامونه ټول قبول کړئ ان شاء الله ټول قبول کراول او اډا پکې وته خو خیر پنځپیر اډا را پنځپیر اډا را دا سٹارټ شو دا زموږ د دې سرمایه نه
غواړه خدمت کوي خو په نره باندې چې څوک مار وچي چي لړه مې وچي چي دمونه اچوي یاره فی سبیل الله اچوي پوه شوې او ښه خدمت کوي د قوم یو شکیل پیر صاحب دی یو رقم دل پیر صاحب دی او ځان یې وقف کړی دی بھائی پنجپیر کلی لپاره څوک شګه راړي څوک خاره راړي دمی یې والا مارانو لپاره نه دي او الله پاک چې خوشحاله لري چانه پیسو میسو لالچ مالچ نه کوي دغسې خدایي خدمتګاران دي دمونه اچوي او دواګانې ورته کوي روړه دی مسافرو کسانو ته دوا سلامونه کوي او د اختر مبارکه.